ستا حسن کافر لا ستاینې او قصیدو اجازت دې ورکړی شي. ستا حسن کافر لا ستاینې او د قصیدو اجازت دې ورکړی شي. پته مینه شکله آی هی لیونی کېدو اجازت دې ورکړی شي. او دا ځوانان نور په ماتمونو کې مه جړوه مولا، دا ځوانان نور په ماتمونو کې مه جړوه مولا. دې ځوانانو له رباب باجې دوپړو اجازت دې ورکړی شي. امریکا کې یوه پښتنه پیغله سرتوره ګرځي، وا دې پیغلې له دادونه تمغې او چکچکو اجازت دې ورکړی شي. او زه ستا بدن خوشبونه تا په محفل کې پیژنم، زه ستا بدن خوشبونه تا په محفل کې پیژنم. ستا شکله تا ته د نږدې کېدو اجازت دې ورکړی شي. او هغه تا نه بغیر ژوندی پاتې کېدل نه غواړي، هغه تا نه بغیر ژوندی پاتې کېدل نه غواړي. هغه مرګ غواړي د زهر خوړو اجازت دې ورکړی شي. او هغه ځوان شیخ ته نه کیني اسمان ته ځي، هغه ځوان شیخ ته نه کیني اسمان ته ځي. هغه ځان کې څه ویني د الوتو اجازت دې ورکړی شي. او هغه ستا شونډو ګوټ سره میخانه کې سرکې شو، هغه ستا شونډو ګوټ سره میخانه کې سرکې شو. مستی نه ګډېږي او د ګډېدو اجازت دې ورکړی شي. او هغه ستا زړه ته د محبت په لاله تلل غواړي، هغه ستا زړه ته د محبت په لاره تلل غواړي. هغه له ستا زړه کې پیغلې د کوزېدو اجازت دې ورکړی شي. هغه ته پته چې ساينس زما دوکانونه بندوي، دغه مفتي ته کاروبار لا مدرسو اجازت دې ورکړی شي. او هغه د ټولو مخکې محبت اظهار نشي کولی، هغه د ټولو مخکې محبت اظهار نشي کولی. هغه پښتنه ده، خیر دی، شرمېدو اجازت دې ورکړی شو. موسیقي حرامه ده په یو صورت در سره نه منم مولا، موسیقي حرامه ده په یو صورت در سره نه منم مولا. موسیقي حلاله ده سکون راکوي د اورېدو اجازت دې ورکړی شي. خیر شر د مقطع چې سمه ده خپل سفر جاری ساته، پروا به نه کړې د چا. سمه ده خپل سفر جاری ساته، پروا به نه کړې د چا. دا بې شعوره مخلوق کو سړی سپي غپېدو اجازت دې ورکړی شي. دا بې شعوره مخلوق او کو سړی سپي د غپېدو اجازت دې ورکړی شي، اجازت دې ورکړی شي. ډېره مهرباني.